پاکستان نورو خارونو په شان ډیر اسماعیل خان کې هم سیاسي هلې ځلې دوام لري. دغه شان 13 شپه د ډیر اسماعیل خان ظفر آباد پی کې 64 سیټي 1 سیمه کې د پاکستان تحریک انصاف یو لویه جلسه د علی امین ګنټپور په مشرۍ کې وشوه. د جلسې پر مهال د پی کې 64 سیټي 1 امیدوار علی امین خان ګنټپور اویل چې مولانا فضل الرحمن ته حق نه رسی چې د دوی قائد عمران خان ته د يهودو ایجنټ وایي، ولې چې د مولانا په دورې حکومت کې ډرون حمله، ډاکټر عافیه صدیقی امریکې ته حوالگی، لال مسجد، سوات او جنوبی وزیرستان او د نورو قبایلی ایجنسیو کې اپریشنونه وشول، خو بیا هم دوی لا چا د يهودو ایجنټ نه وویل. دوی وویل چې 13 15 شپېتو کالو رسېنا سیاسی او مذهبي ډلو ولس یې د روټۍ، کپڑے او مکان او د اسلام په نوم بیوقوف جوړ کړی دی. دوی زیاته چې په خلکو کې اوس شعور راغلی او راتلونکي حکومت به د پاکستان تحریک انصاف وي. تیر داسې تیر دی چې ګتې وال دی کول لګېږي چې خپله به کون سي کم شیر دی کاغذ وال شیر دی اسم کولی نه شي صرف بله چوکې چھکے مولانا صاحب خپله سکا ورور جان سر حضرت مولانا لیکي په جمع کلمې باندې جاج ته انکاری شو اگر بعد خپل ډیگری یا عربی چوار عربی چه اکل ویل ور هوایا د ویل مات نه راضی کم سړی تر بی ویل نظر دی اب بس قران ویلای دا سیاسی مولا گاندی د ټول عمر په مسک په تھرو باندې پالیټکس کړه دا د دوی انجام د دوی ورسه دا 11 تاریخ تا د فضل الرحمن بس سیاسی موتی بیکاز هی از لوزینګ ال سیټس دا بټول سیټانری ان شاء الله دغه بل الیکشن چه دې د جی وای اف وجود به ختم شي ولې خلکو کې شعور رااله خلک اوس پوه شوه چې په دین په نام باندې پالیټکس نه کېږي سیاست نه کېږي دان دپاره سم نه دي شوي په ډی خان دپاره ټول پاکستان لپاره سم دي شوي ولې درداري خپل غل دی او ټول ټیم غل دی څنګه درداري پاس لیول باندې اغلا کړی دا ټوله مینه گانو ایم پی اے گانو په لو لیول باندې باندې سوانو هغه څه اغلا کړی دا نواز شریف هم غشه دی دا ملاو دی ډی خان کې وګورو جوائنټ الیکشن کې لګیا دی دا نورا کشتی دا ان شاء الله 11 دن بعد کله بنو پاکستان جوړ شي دا بحث ختم شي. د جلسې پر مهال اغزای موجود ځوانانو خیبر نیوز ته خپل تاثرات صدا قسم وړاندې کړل. د کوم چټشه حکومت شوای دی دغه د دوکې نه علاوه بل چشه هم خلق ته نه دی ورکړي ټوله یو ډراما وا یو دوکا وا زه دا وایم چې یو داسې چینج په چار دی داسې سیاسي چې کوم روایتي سیاست روان دی چې د ختمه وکړي میږه نوی چینج وکړي د عمران خان چې کوم دی چې نوی منشور یې روان کړی دی او یې چې غریب خلک چې رومخشه شي کامیر خلک لګیا دی هغې سره غریب ته هم برابري مساوات ورته میلاو شي هغې سره د ته چانس میلاو شي نو هغې وجه نه ملک هم ترقي کوي او میږو غونډ ترقي به دا طریقه باندې کوي و خاف تر پر د میژ وزیرستان چې کوم رنګ ملي دي میژ د خان صاحب نه دا امید دی چې او ابو دیږي میژ خپل وطن تدریمي او دا ان شاء الله په زر نه زر وشي په 11 تاریخو میژ جشن منووي د عمران خان پر تاګ باندې نن سبا سپیشلی چې میژ کوم لیدر شي لکه د نارادو میژ ته هدا سلګي یو عمران خان دی چې نوې پاکستان جوړول شوق ته ور سره او سپیشلی دوست محمد میژ علاقې طرف ان 42 طرف دوست محمد مسعود ګرړای او علی امین ور سره د ډی خان سره چې د میژ ته ډیر غارو کوي ته ډیر غا کوي میژ تعریف کوي او میژ د پورا شوق ورنه کوي ان شاء الله دای ودا دور سره ودای کړی دی ان شاء الله دیو کوي میژ ته بشارت چې ودا سه سړی ته ووټ ور کی چې میژ او پیژنې میژ غا وکړو مسله مسائل میجا ختم کو دے د اولس وینا چې دوی د 13 حکومتونو کارکردګۍ څخه بیزاره دي او دوی غواړي چې یو نوې پاکستان اولسی پاکستان او ورسره عملی د انصاف په نوم پاکستان غواړي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم محسود خیبر نیوز ډیرا اسماعیل خان.